لدلی قصی څخه دا درس تر لاسه کیدای شي لوړتیا ستر شان او شوکت په نویو مودونو د نننۍ اصلاح اړوند په ماډرن جامو کې نه ده بی وزلتو د بدمرغۍ او شتمنۍ د نیکمرغۍ نښه نه ده الله تعالی جل اعلی شانه فرمایي فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن خود انسان حال دادا چې دې رب کله آغا په ازمیښ کې واچي او هغه ته عزت او نعمت ورکي نو هغه وایي چې زما رب زه دې عزت خاوند کړم او کله چې هغه په ازمیښ کې واچي او دې هغه روزي پر هغه تنګ کړي نو هغه وایي زما رب زه ذلیل کړم ولتیاوی خپل دی انسان ارزښت سرګندوي که څه هم صادر ښې څپلۍ او ښې جامې ونه لري ان اکرمکم عند الله اتقاکم په حقیقت کې دی الله جل جلاله په مقابل کې په انت په تاسو کې تر ټولو زیات عزتمن هغه څوک ده چې په تاسو کې تر ټولو زیات پرهیزګار زمونږ له موضوع سره سم د دې خبرې تړاو دا ده چې نیکمرغي په دنګو ماڼیو او شتمنیو کې نه ده بلکې په دې کې دا چې د انسان زړه پر ایمان او دی الله پر خوخی داڑس پروردگار عالم جل عظمتو فرمائی فلا تعجبک اموالهم ولا اولادهم دی دوی دی مالونو او شتمنی او دی دوی دی اولادونو دی زیادوالی پلیدو مغلیگا دی اللہ جل جلاله پر لور دی اللہ جل جلاله پر لوربنا او مهربانی خوک خوصا دا تر غصت چی دوی را طولوی دیر ورد لدی عمل دان قضا او قدر تا تسلیم کا او کدا کار ونکی نطب وکی حیث نشی کولای زکن آسمان تا زینکی خودلائی سی او نفذ مکا کی تنل ویستلائی سی او کدا کار ہم وکی نبیا ہم دی قضا او قدر توڑان دی در تحیث گٹ نشی رسا حواری صدا او حواری دادا چه رضینا وسلم اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ تاسی چیر تیاستی مرگ بتاسی پیدا کی کپڑیر و محکمو کلاگانو کی ہم اوسی زما پزوندان کی تر طول سخت آتا مغو چه ڈاکتر را گئی او ما تے زما دی ورور محمد دلاس کو اڑا خبر را چه آغا با خبیخ کی غطوی دا خبر کتا ہم پر ما تر آسمانی تندر کم نو خما خپل رتا دی اللہ جل جلالہو پر دغوینا داڑ ورک چه
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه هيت يوم مصيبة هيت كلن راجي خد الله جل جلاله بإذن سرا سوك سفر الله جل جلاله إيمان ولري الله جل جلاله جيغ زلط هداية وربكي دا او دا وسی نور آیاتنا می ولوسل او روح می آرام زکتل ایمان نپرتا بلا چارا نستا اللہ جل جلاله فرمائی ام ابرمو امرا فإنا مبرمون آیا دوی پریکڑا کمون کی دی او کمون واللہ غالب على امری اللہ جل جلاله پر خلکار لاس برد و اذا قضا امرا فإنما یقولو له کن فیکن اللہ جل جلاله چی دی کن کار پاڑا ارادہ ہو کی نو آغا دی کن پلب سرا سر تورسی دق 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 خنصا نخعيا تب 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 دس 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 دی قادشی پپیخ کے خانسا نخیعیا تا پیووار دی سلو رزامن دی شہادت خبر ورسی خوغی دی الحمدللہ پویلو دی دغ خبر ہر کلیو او دی اللہ تعالی جل علی شانہ پر قضائے خوشی ترگن دکھ حدیث کی راجی چھ چوک دی اللہ جل جلالہو پر پریکڑا فرسو حغت با دی اللہ جل جلالہو رضا ور پرخش او چوک چھ پرنا فکسو اللہ تعالی جل علی شانہو با ہم ورسخہ ناراض دغدول ستوزی او مصیبتو نباید دی اللہ جل جلالہو فدغ و اینا سر استقبال کرائیسی انا للہ و انا الیہ راجعون منگ دول دی اللہ جل جلالہو مخلوق او دی اغا ملکیت اغا تور ستنیو یو شاعر وائی زمان نفس دی داسی شیانو پاڑا واکمندہ چل منزد لن کئی دا پر دغشی شیانو بیا جڑا دی سلپا اللہ تعالیٰ جلالہ شانہو فرمائی کل شیئن حالکن الا وجہ ہر شیئ حلاکی گی خوی واجد اللہ جلالہ جلالہ ذات فاتدہ کل من علیہ فان دغراز پر دغز مکا ہر سپنا کی دن کی دی تو ہم مرے او دوی ہم مرے انکا میتون و انہم میتون بے شکت مڑکی دن کئے او دوی ہم مڑکی دن کی دی پنا ساپی توگا کدی خپل کور دی سوجیدو دی زوی دی مڑینے او دی مال دی لمنزت لو خبر ترلاسکے نو با باید سوکے ہم دا اوس پل نفس فواکی کا او تیخت درتا کمگٹ نشیر سوالائی پیشت تسلیم پر قضاء او قدر فقصا واقعیت بسڑا شینا امنا اولدی برت جدگ حتمی خبری فعلا نور حت ہم نشی کولائی او ندر سخا دول پیخا مخا اڑا ولائی شی اللہ تعالی جل علی شانہو فرمائی
فليمدد بسبب إلا السماء ثم يقطع فلينظر هل يزيهين كيده ما يغلس اغتا پکار دا چی دیوی رسی پو وشیلا تر آسمان زان ورس بیا دی وچک بیا دی او گوری چی آیا دی اغا تدبیر دی او دا شیشی مخنیوی کولا ایشی چی دی اغا بد ایشی اللهم صل على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا أسيرا إلا يسرته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي كردا ولنا فيها صلاح إلى وأنتنا إلى قضائها ويسردا اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اغفر لي ولوالدنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولحبائنا ولأقربائنا ولمن له الحق علينا ولمن له الحق عليه ولكافة المسلمين اللهم اغفر لي ولمن قال ويقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم